Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to the closing ceremony of this 10th edition of the Etisalat Shpageeza Cricket League 2025, powered by Expo Energy. It will also be the post-match, the post-final ceremony as well. Didi lasam padao Etisalat Shpageeza Cricket League, Expo Jam Sialoeta Dikhpil Drano Milmano Takhar Aglastu Hamdara Stolo Drano Lubgharo Taham Kharaglastu او هره دې نه چې باید خپلو تخنیکي همکارانو څخه مننه هم وکړو او ښه راغلاست ورته ووایو. د دې لپاره چې خپل دغه مراسم پیل کړو، په پیل کې د جناب قاري ذبیح الله صاحب څخه هیله کوم چې هغه راسي او د قرآن په مبارک آیتونو سره زموږ دغه پای غونډه پیل کړي او برکت یې زیات کړي. جناب قاري صاحب ذبیح الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. Dear Manana Janabe Qari Sahib, thank you very much for joining us at this closing ceremony. Distinguished guests, I am Ahmed Farhat Fidai, I'll be your host. Along with me will be my co-host, Mr. Sohas Widam. We're very pleased to have you here at the 10th edition of Shpageeza, Etisalat Shpageeza Cricket League 2025, powered by Expo. We had 5 teams at this Shpageeza, and they were respectively Amu Sharks, Missy Ainak Knights, Bose Defenders, Bande Amir Dragons, and Speenghar Tigers. And at this grand finale, Amu Sharks once again defended the title, winning it for the second time, beating Missy Ainak Knights very comprehensively by 8 wickets. په پیل کې د خپلو مالي ملاتړ کوونکو څخه یوه یادونه او همداراز مننه هم کوو. د دې سیالیو مالي ملاتړ کوونکي موږ سره د اتصالات مخابراتي شرکت دی، سوپر کولا، عزیزي بانک، ملت سټیل، اے مارټ ګروپ، امیر حاجي زاده روغتون، افغان ټیلیکام او وینې او همداراز د افغانستان کرکټ بورډ له چنار میډیا او لمر تلویزیون څخه مننه کوي چې دغه سیالۍ او پروډکشن یې په سوندۍ بڼه ټولو دوستانو ته وړاندې کړې. همداراز نن موږ ته دا ویاړ هم شته چې موږ سره ډېر درانه میلمانه دي. زه به تاسو ته درانه میلمانه هم در معرفي کړم. جناب میرویس اشرف صاحب د افغانستان د کرکټ بورډ عمومي رئیس، جناب نصیب خان د افغانستان کرکټ بورډ اجرایوي رئیس، جناب حمدالله فطرت د اسلامی امارت د ویاند مرستیال، جناب احمد الله وسیق د اولمپیک د ملي کمیټې او بدني روزنې عمومي رئیس، جناب شهزاده مسعود د افغانستان کرکټ پخوانی مشر، جناب عاکف مهاجر د کابینې او عالی کمیسیونونو د انسجام رئیس، جناب مفتی عبدالمتین قانع د کورنیو چارو د وزارت ویاند، جناب مفتی سید جمال الدین آغا د بلخ د پوهنتون معاون، جناب حافظ خالد قندهاری صاحب د کابل ولایت د تربیت بدني مشر او جناب پیر محمد کاروان صاحب سی لیکوال او شاعر ده.
نو زه به په دې برخه کې یو شعر د جناب کاروان صاحب تاسو ته ووایم ځکه چې زموږ لپاره ډېر ویاړ ده چې دلته موږ سره د موږ ملي شاعر او لیکوال هم د موږ ترمنځ ده او هیره دې نه وي چې جناب پیر محمد کاروان صاحب د دې پایغونډې ځانګړی میلمه ده د افغانستان د کرکټ بورډ مارغان دې راشي زموږ لپو کې دې ځالې وکړي غر مو نختر نه لري کلی مو چنار نه لري ډیره مننه جناب کاروان صاحب چې تاسو موږ سره یاستئ همداراز جناب ډاکټر صاحب خالد زدران نیورو سرجن سپیشلسٹ جناب مولوی خیال محمد غور د کابل د ټرافیکو رئیس جناب مولوی صاحب محمد اقبال تکل رئیس ارگان او همداراز جناب حاجی عبدالرازق شهری معاون دوستانو په دې پایغونډه کې به موږ خپلو درنو همکارانو ته همداراز لوبغاړو ته میډالونه ورکوو ستاینلیکونه ورکوو او د همدغه لپاره مو ځان سره درانه میلمانه راغوښتي دي چې هغوی به راځي او دا زحمت به هغوی ته موږ ورکوو نو اوس دوستانو تاسو نه هیله کوم چې تشویق کوئ زموږ درانه میلمانه چې سټیج ته راسي زه هیله کوم چې جناب حافظ قندهاري صاحب جناب نصیب خان صاحب پیر محمد کاروان صاحب جناب مولوی محمد اقبال صاحب او حاجی عبدالرازق صاحب تاسو څه هیله کوو چې تاسو راسئ او په کوم ترتیب مو چې تاسو نومونه اخیستي دي په سټیج باندې ودرېږئ ډیره مننه دوستانو تاسو څه هیله کوو چې د موږ درانه میلمانه تشویق کوئ او د لاسونو په پړکا یې دغلته سټیج باندې بدرقه کوئ هیله کوم جناب حافظ قندهاري صاحب آخر کې ودرېږئ څنګ ته بیا جناب نصیب خان او څنګ ته بیا جناب پیر محمد کاروان صاحب او همداراز مولوی صاحب محمد اقبال او حاجی صاحب عبدالرازق لږ به دمه شو د موږ درنو میلمنو لپاره چې سټیج ته تشریف راوړي دوستانو دغه لوبې که چیرته موږ سره میچ ریفري او امپایران نه وي نو موږ او تاسو به په ډېرو ستونزو کې یو نو په پیل کې لازمه ده چې د میچ ریفري امپایرانو څخه موږ مننه وکړو په سر کې د جناب حافظ خالد قندهاري صاحب څخه هیله کوو چې جناب حمیم تلوار صاحب ته میډال ورکړي چې موږ سره میچ ریفري وو په تعقیب باندې جناب زراب شاه ظهیر صاحب څخه هیله کوو چې راسي او خپل میډال د جناب حافظ خالد قندهاري صاحب څخه واخلي د جناب احمد شاه بګتین صاحب څخه هیله کوو چې هغه هم راسي خپل میډال تسلیم سي او د جناب احمد شاه درانی صاحب څخه هیله کوو چې راسي خپل میډال د جناب حافظ خالد قندهاري صاحب څخه تسلیم سي جناب قندهاري صاحب ډیره مننه فاروق خان څخه هیله کوو چې هغه هم تشریف راوړي احسان الله دانش څخه هیله کوو چې هغه هم تشریف راوړي او اجمل شمولزي صاحب څخه هیله کوو چې هغه هم تشریف راوړي او په نوبت باندې د میلمنو څخه خپل میډالونه تسلیم سي دوستانو هیره دې نه وي چې موږ سره څه لوبڅاران دغه وخت شتون نه لري نومونه به یاد کړو ځکه چې موږ غواړو د هغوی د ښې کړنو څخه مننه وکړو یاسر لطیفزی چې موږ سره میچ ریفري وو عزت الله ساپی محمود خروټی محمد صابر او محمد ناصر دا هغه نور ریفري وو لوبڅاران دي چې موږ سره په دې شپږیزه کې خپل مرستې او خپل هڅې کړي دي اوس موږ یو ستاینلیک لرو چې د جناب نصیب خان څخه هیله کوو چې پیر محمد کاروان صاحب ته یې تسلیم کړي کاروان صاحب محترم تاسو ته هیله کوو چې یو دوه خبرې زموږ درنو مینهوالو ته وکړئ
السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. والخو ټول ستړي مشئ او دغه شپږیزه چې وا د ټول وطن دپاره د خوشحالۍ ولولې راپاره ولې وي، ټولو ته د مبارک وي. او نن وروستۍ پایلوبه وه د عامو نهنګانو ګټلې ده. دا د نهنګ کلمه چې ده د خوشحال بابا یو بیت را په یادېږي، هغه ورته ډالۍ کومه چې وایي څو د توان رسي په لوی دریاب کې ګرځه، څو د توان رسي په لوی دریاب کې ګرځه، په ویاله کې دې زوال وینم نهنګه. نو انشاءالله دغه ملت به هم په لوی دریابونو کې ګرځي او بری به ترلاسه کوي. او همچنان د میس عینک ټیم چې هغه بله ورځ دوی ریکارډ لوبه وکړه، نو هغه دوی ته مبارکي دغه لوبې وایم. زموږ تاسې پښتانه متل کوي وایي چې کله وار د ابا وي کله وار د ادې وي، نو دغه لوبې دي د خامخا پکې راځي. او زه د کرکټ په اړه صرف دومره وایم، یو شاعرانه څرګندونه کوم. تاسو به ماشومان لیدلي وي چې کله د یوه ماشوم مور په کار لګیا وي، هغه ماشوم یوازې پاتې وي، تیخوری ماشوم وي، نو هغه ژاړي. کله چې ژاړي هغه مور چې راشي، نو مور خو ډیره مهربانه ده او الله تعالی هم د مهربانۍ هغه بیان چې کوي د مور ذکر کوي. هغه ورته مونږ تا وایو، وایي دا داسې ورته موسکه شي په شونډو کې په سترګو کې، هغه ماشوم خپوړې یا منګولې ورجګې کې ورته خوشحاله شي چې غېږه کې ونیسي، نو تسلي وشي. نو ما دپاره افغانستان دغه نیمه پیړۍ دغسې و لکه هغه ماشوم چې مور یې په کار بوخته وي او دی ژاړي. دغه کرکټ داسې و لکه هغه مور چې راشي، نو دې ماشوم ته یې د مینې د امن د خوشحالۍ په کړکۍ کې سر ورڅرګند کړ، ورته موسکه شوه او تا یې وکړه. زه د کرکټ سره مې ډېره لیونۍ مینه ده. افغانانو ته وایم چې هر هغه څوک چیرې په ساینس په ټکنالوژۍ سره مینه لري، استعداد لري، هغه څوک چې په دین او په عرفان او په حکمت کې مینه لري، هغوی دې د کرکټ نه الهام واخلي، د افغانستان د کرکټ نه. د ساینس والا د ټکنالوژۍ والا د دومره زړونه د ساینس او ټکنالوژۍ سره وتړي لکه دا زموږ دغه د کرکټ اتلانو چې زړه تړلی و او په ټول جهان کې دنګې څوکې ته ورسېدل. یعنې دا لکه په باروتو کې په لامبو کې راټوکېدلي ګلونه وو، بوټي وو، اوس څانګې څانګې غځېدلي دي، په ټول جهان یې څانګې خورې دي. مننه، نور ډېرې خبرې نه کوم. کاروان صاحب ډیره مننه. هیله کوم تاسو دلته اوسېږئ ځکه چې تاسو به بیا د دې لوبو تبصره کوونکو ته ستاینلیکونه ورکوئ. ډیره مهرباني. موږ هیله کوو تاسو موږ سره اوسئ. د حاجي صاحب احمدشاه پښتین صاحب څخه هیله کوو چې د غیر حاضرو لوبسارانو لپاره راسي او د جناب حافظ خالد قنداري صاحب څخه هغه میډالونه تسلیم شي تر څو یې بیا خپلو ملګرو ته ورکړي. جناب حاجي صاحب احمدشاه پښتین. حاجي صاحب نسته موږ سره، بل دوست بس موږ راسي دا میډالونه به تسلیم شي. And now it is to invite our commentators to please come and collect their appreciation certificates. May I please first request Farwez Maharoof, the commentator here at the 10th edition of the Shpageeza Cricket League, to please come and collect his appreciation certificate from Mr. Peer Muhammad Karwan. Mr. Suhas Vidam, my co-commentator and my co-host here, I kindly request you to please come and collect the appreciation certificate. Devinder Kumar, to please come and collect it. And I will also go and collect my certificate as well. And once the certificates have been received, I'd like to request the distinguished guests to please take their seat. د درنو مېلمنو ته هیله کوو چې بیرته خپلو ځایونو ته وګرځي.
دی جناب کاروان صاحب، نصیب خان صاحب، قنداري صاحب، ډېره مننه. تاسو کولی شئ بېرته خپلو ځایونو ته وګرځئ. ډېره زیاته مننه. موږ ته مو ویاړ راوبکس راغلی او زحمت مو ویسته. دوستانو تاسو ته موږ ویلی چې په دې سیالیو کې د ایکسپول انرژي وچیږئ تر څو تاسو ستره جایزه وګټئ چې هغه موټر ده. اوس به تاسو ته ووایو چې چا دغه جایزه ګټلې، خو د دې جایزې د ورکولو لپاره د جناب شهاب قناویزیان صاحب څخه هیله کوو چې د سوپرکولا شرکت اجرایوي رئیس ده سټیج ته تشریف راوړي او د ایکسپول د سترې جایزې بختور ګټونکي ته د موټر کیلي ورکړي. او بختور ګټونکی ده شیراز الدین. دوستانو شور جوړ کړئ، د لاسونو پړکا ورته وکړئ، ځکه چې ماشاءالله شیراز الدین خان ستره جایزه ګټلې ده. همداراز د جناب میرویس اشرف صاحب څخه د جناب نصیب خان صاحب څخه هم هیله کوو چې راسي یو دغه ستره جایزه د ایکسپول انرژي ګټونکي ته ور تسلیم کړي. لږ شور جوړ کړئ دوستانو. شیراز الدین هغه بختور ګټونکی ده چې موټر یې ګټلی ده. خو په ضمن د دې کې هغه ټولو ته د هم مبارکي چې نورې جایزې یې وګټلې، موبایل یې وګټه، بایسیکل یې وګټه، اتوګان یې وګټلې او نور ټول سره جایزې یې وګټلې. ټول ته د ډېر مبارکي. مننه چې راغلی او د خپلو لوبډلو څخه مو ملاتړ وکړ. ډېره مننه. تاسو ټولو څخه مننه کوم. اوس د نورو درنو مېلمنو څخه هیله کوو چې تشریف راوړي. ډېر زیات مبارک شه. جناب ډاکټر صاحب خالد زدران هیله کوو چې تشریف راوړئ. جناب مفتی سید جمال الدین آغا صاحب څخه هیله کوو چې تشریف راوړئ. جناب خیال محمد غاور صاحب څخه هیله کوو چې تشریف راوړئ. جناب محمد ابراهیم حسن صاحب څخه هیله کوو چې تشریف راوړئ. جناب حشمت الله امرخیل صاحب څخه هیله کوو چې تشریف راوړئ. جناب انور رضا صاحب څخه او احمد یابان رشیدي صاحب څخه هیله کوو چې تشریف راوړئ. دوستانو د دې د مخه چې موږ پای غونډه مخته ویسو او تاسو ته د دې ټول ټورنمنټ غوره لوبغاړي در وپېژنو. د پایلوبې غوره لوبغاړي تاسو ته در وپېژنو. په پایلوبه کې تر ټولو ډېرې زیاتې شپږیزې رحمان الله ګربز وهلي دي. د لاسونو پړکا 4 شپږیزې وهلي. د محمد ابراهیم حسن صاحب څخه چې د امیر حاجي زاده روغتون استازی ده خپل چیک بورډ تسلیم شي. او همداراز د پایلوبې سټایلش لوبغاړی حسن عیساخیل ده. ګربز تر ټولې ډېرې شپږیزې 4 شپږیزې وهلې نن. 48 منډې وکړلې او که آوټ شوی نه و نو مس عینک به اوس بل بخت درلوده، کېدی شي پایلوبې هم ګټلې وله. ډېر مبارک شه. حسن عیساخیل ډېر خوندور اننګز وکړو، 50 منډې وکړې. د حشمت الله امرخیل صاحب څخه خپل چیک بورډ او د خیال محمد غاور صاحب څخه خپله ټرافي تسلیم شي. د پایلوبې سټایلش لوبغاړی د پایلوبې بدلونکی لوبغاړی د عامو نهنګانو لوبډل مشر عصمت الله عمرزی چې 4 وکټ یې واخیستلې. هغه به د انور رضا صاحب څخه خپل چیک بورډ او د ډاکټر صاحب خالد زدران صاحب څخه خپله ټرافي تسلیم شي. د پایلوبې غوره لوبغاړی دوستانو د تاسو لاسونو پړکا پکار ده. د لوبې غوره لوبغاړی چې عامو نهنګانو د هغه د کارکردګۍ پر مټ باندې پایلوبه وګټله. دوم ځل یې اتلولي خپله کړه. عبدالله احمدزی 3 وکټ یې واخیستلې. د احمد یامان رشیدي صاحب څخه خپل چیک بورډ او د مفتی سید جمال الدین آغا صاحب څخه خپله ټرافي تسلیم شي.
عبدالله دما همکار سوهاس هم تا ته منتظر ده ورپسې یو څو خبرې به ورسره وکړې ډېر مبارک سه ډېر خوندور اننګز دی ډېر ښایسته بالینګ دی وکړه Suhas, over to you. Abdullah Ahmadzai with the player of the match performance in the final of the grand finale of the Shpageeza Cricket League 2025. Thank you so much, Fidai. Abdullah, absolutely brilliant, under pressure. What did the captain tell you before the finale? Please, you can go ahead in Pashto, of course, and Fidai will translate for all of us. ته کولی شې په پښتو کې خبرې وکړې ځکه چې ستا ټول مینوال غواړي د تا نظر واوري مهرباني عبدالله بسم الله الرحمن الرحیم اول خو د راغلي مېلمنو ته ښه راغلاست وایم او مینوالو ته مبارکي وایم چې میچونه مو ګټه As far as I congratulate everyone for coming over and supporting us and yeah thank you Thank you so much, Abdullah. Fantastically bowled. 3 wickets, 2 crucial ones as well. مننه چاندې اوس ډېرې مهمې 3 وکټې دې واخیستې ډېر مبارک سه دوستانو ډېره مننه تاسو زحمت وویسته ډېر شکرګزار یاستو مهرباني وکړئ خپل ځایونو ته ولاړ شئ دوستانو تاسو به لږ ما سره همکاري کوئ د تاسو شور کم ده داسې رازوندي صحیح که نه ماشاءالله همدغسې به زموږ مېلمانه سټیج ته راځي تاسو به یې تشویقوئ هیله کوو چې عبدالمتین قانع صاحب سټیج ته تشریف راوړي جناب شاهزاده مسعود صاحب سټیج ته تشریف راوړي جناب عاکف مهاجر صاحب سټیج ته تشریف راوړي جناب نظیم جار عبدالرحیمزی صاحب سټیج ته تشریف راوړي جناب امینزاده شینواری صاحب تشریف راوړي جناب عبدالعزیز یوسفزی صاحب تشریف راوړي خان الله یوسفزی صاحب تشریف راوړي د ملت سټیل استازی تشریف راوړي جناب شهاب قناویزیان راسی او جناب سید فرید صاحب هم سټیج ته تشریف راوړي Now, you all have followed this 10th edition of the Shpageeza Cricket League with us, and you have seen some brilliant performances, and it is very fitting to appreciate some of the brilliant performances. We're going to appreciate who took the best catch. We're going to also appreciate who smashed the most number of sixes. We're going to introduce to you the emerging player. We're going to introduce to you the player of the tournament, and along with that we will introduce to you some of the other wonderful performances. To start with, and to collect a check of 500,000 Afghanis for the best catch, to collect the checkboard from Aminzada Shinwari, it is Nangyal Kharotai. Nangyal Kharotai took a brilliant catch in the game against Spinghar Tigers, took the catch of Ijaz Ahmadzai, where they restricted them to 180 and made sure that Bande Amir Dragons won the match. He's really set a high bar for the fielding and particularly for wonderful catches. د سیالیو تر ټولو ځوان یا ایمرجنګ لوبغاړی چې د اته لکه افغانیو چک به ترلاسه کړي د جناب عبدالعزیز یوسفزي صاحب څخه هغه خپل چک بورډ اخلي او د جناب مفتی عبدالمتین قانع صاحب څخه هغه خپل ټرافي اخلي او بیا به زما همکار سوهاس ته ورځي او انټرویو به هم ورکوي تاسو ویلی شئ چې څوک ده یو ځلې بیا ووایئ لږ په شور یې ووایئ دا شپږیزه د ځوانانو لپاره هغه پلیټفارم ده چې د دې چې څه به دوی ځي او د نړۍ په کچه باندې به خپل نوم نړۍ ته ثابتوي او موږ تاسو ولیدو چې په دې شپږیزه کې وړومبنۍ سلیزه خالد ته نیوال ووهله د لاسونو په پړکه خالد ته نیوال د مس عینک لوبغاړی ځوان لوبغاړی 209 اتیا منډې 209 اویا منډې او د عبدالعزیز یوسفزي صاحب خپل چیک بورډ او د قانع صاحب څخه خپل ټرافي اخلي د سیالیو تر ټولو ځوان یا ایمرجنګ لوبغاړی خالد تنیوال خالد خپل ټرافي هم واخله سوهاس ته به هم ورسې او لنډې خبرې به هم وکړې ځکه چې ستا مینهوال غواړي چې تا نظر واوړي
چې تاسو څه احساس لرئ چې تاسو د دې سترو سیالیو emerging لوبغاړي سوي یاستئ. Suhas, over to you. The emerging player of the Shpagiza Cricket League 2025, Khalid Taniwal. I think he's gone the other way. He's busy practicing for the next one for sure. Come on, Khalid. Thank you, Hakeem. There you go. You have the skipper with you. Khalid, firstly, before the tournament, you would have had some things to work on so that you have a fantastic tournament. How satisfied are you, first of all, and what were the things that you really worked on to transform yourself as a good player in this one? وایي چې د ټورنمنټ نه مخکې د کوچي ډېر کار کړی و چې په دومره غټ ایونټ کې د ښه پرفارمنس وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو د الله جل څخه ډېر شکرګزار یم چې دغسې غټ ایونټ کې خدای پاک دومره عزت راکړو او دې ته ما خواري کړې وه تر څو زه دلته کوم ما سکیلز دي هغې باندې باور ولرم او ما هم دلته شو کړو. And finally, if you could tell us, is Wafiullah a better partner to open with or the skipper? وایي چې وفي الله ډېر ښه و تا سره چې اوپنې کوو که ګلبل نه دواړو سره ښه و کوم یو اسپیشلی وفي. Yes. Thank you so much, Gurbaz. Thank you so much, Khalid, for talking to us. All the very best. Keep up the good work. Fantastic performance. It's not easy scoring 279 in a league that is so well fought. Over to you, Fidai. ډیره مننه سهاس. او اوس به راسو د دې سیالیو تر ټولو غوره توپ اچوونکی. دوستانو تاسو وایئ د ټولو غوره توپ اچوونکی به څوک وي؟ پرپل کیپ یې ورسره ده. 14 وکټې یې اخیستي دي. امونه هنګانو سره ده. عظمت الله عمرزی چې نه و کله کله به لوبډل مشر هم و او پیاوړی لوبډل مشر و. شرف الدین اشرف، خان الله یوسف صاحب ورته چیک بورډ ورکوي، شاهزاده مسعود صاحب ورته ټرافي ورکوي. د لوبې تر ټولو غوره توپ اچوونکی مجیب کیچ ډراپ شو، یعنې په 14 وکټو به یې ورسره دغه مسابقه مساوي کړې وله. مجیب 14 وکټې واخیستلې. ډېر ښه اوس مجیب هم بېرته موږ ولیدو چې خپل هغه پخواني رنګ ته راګرځېدلی ده. الحمدلله. دوستانو ستاسو تشویق خلیل ګربز لیګ سپینر و، همداراز د لسو نه ډېرې وکټې واخیستلې. فرمان الله صافي هم پکې ښې وکټې واخیستلې. خو تر ټولو غوره توپ اچوونکی شرف ده. شرف زما ملګري سهاس ته به ورسي یو څو خبرې به هم وکړي. Congratulations, Sharaf. Now 14 wickets, bowling at difficult situations and in different situations. Did you prepare accordingly for the power play as well before the tournament? Did you have an idea this is where you'd be bowling? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. First of all, thanks to all the crowd. They came to this event. It was amazing because without them, this event couldn't be possible to be enjoy and passionate about this game. And about my bowling, as I have experience in this league, so we always learn day by day what we are looking and what mistake we can learn from that. That what helped me a lot. And finally, when you were the skipper as well at that time, did it help being a bowler because you knew exactly what's happening on the surface, which kind of bowler to throw the ball to? Of course, it was a challenging one, but we as a team, in this whole event, we fight as a team and we thought as a team. There was a lot of contributions, a very small contribution to the team. That's what we, as a unit, we did a lot of good things. That's what really matters for me and not as a skipper. Well, spoken like a complete team man. Congratulations on the 14 wickets and of course the award looks good in your hand. All the best for the next one. Thank you so much. Sharafuddin Ashraf. Fabulous when he has the ball in hand, of course, as a skipper as well. Back to you, Fidai. د 80,000 افغانیو چیک بورډ د ایمرجنګ لوبغاړي لپاره، د 80,000 افغانیو چیک بورډ د تر ټولو غوره توپ اچوونکي لپاره. اوس د 80,000 افغانیو چیک به ترلاسه کړي د سیاریو تر ټولو غوره توپ وهونکی. دوستانو بیا هم ستاسو څه زه کومک غواړم. 301 منډې کړي دي
بیک ټو بیک نیمه سلیزې ووهلې په ډېر ښه فام کې وو د ملي لوبډلې لوبډلمشر دا د ټس سیالیو د ورځنیو سیالیو څوک ده حشمت الله شهیدي د ملت سټیل استازی به ورته چک او جناب شهزاده مسعود صاحب ورته ټرافي ورکړي لوبډلمشره ډېر زیات مو مبارک سه د دې سیالیو تر ټولو غوره توپ وهونکی ټرافي هم خپله تسلیم سه جناب شهزاده مسعود صاحب ته او زما همکار ته به م ورسئ او هغو سره به یو دوه خبرې هم وکئ ډېر مبارک Come, Hashmat. Firstly, Hashmat, playing the Shpagiza, the 10th edition here in Kabul in front of all these fans, what did it mean to you? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. You know, the Shpagiza League is the best cricket league in Afghanistan domestic tournament. So it's a big event and every player playing this league is enjoying it a lot. So I'm very happy that I become the best batsman in this league. Strike rate, check. Partnerships, check. Team, unbelievably brilliant. What are your thoughts on captaining such a side, of course, while you scored all these runs? Unfortunately, our team was one of the best sides, but we didn't play good cricket in some points. But I think at the same time, some of our team players played really well also. And as per when it comes to my strike rate, yes, I said at the start of the tournament that I worked a lot on my game. So now I have this trophy with me. This is everything like what I said. I have this now. And finally, if you could tell us, yes, you are the skipper of Bande Amir Dragons, but you're also the skipper of the nation. At some point in time, do you zoom out and say, wow, that is excellent talent. That's the talent that I want indeed to absorb at a higher level. Thank you so much, Shpagiza. Yeah, if you see a lot of youngsters came from Shpagiza Cricket League. They are now big names of our country. They are representing the national team. In this Shpagiza, I saw a lot of youngsters who played really good cricket, likes of Khalid Taniwal. I saw him in the first game playing against Miss Ainak. I said to one of my teammates that he's a good talent and he's playing really well. And also, I forget the name. Yesterday he scored 100. Noor Rahman. And one Abdullah Ahmadzai, he also played really well. So that was a good opportunity for everyone, and some of them cashed it. Some of them who didn't perform well, they will learn from it. They shared their dressing room with the senior guys, and they played under pressure. So these all works for them in the future, and hopefully who didn't perform, they learn a lot from this tournament. Well, thank you so much for summing it up so beautifully, Hashmat. All the very best for the next one and a bigger assignment that's coming up. And congratulations on the trophy. Thank you very much, Swan. ډېره مننه لوبډلمشر حشمت الله شهیدي شپږیزې بریا دغه ده چې د ځوانانو نومونه اخیستل کېږي موږ واورېدل د لوبډلمشر څه چې د خالد تڼیوال نوم اخلي د نور رحمان نوم اخلي لږ یې په خوند ځکه نه اخلي چې د دوی نه یې لوبه وګټله 115 منډې به وکړې د دې شپږیزې تر ټولو چټکه او په ټوله کې د شپږیزو تر ټولو چټکه سلیزه یې وهله ځوانان دې سې رابرسېره کېږي ځوانان دې سې ځلیږي دوستانو تاسو تشویق عبدالله احمدزی تاسو ولیده چې څه رقم کارکردګي وکړه داسې نور ځوانانو خپل ځان ثابت کړ خو خان د شپږیزې دا ځل بیا هماغه ده چې تېر کالو تاسو ووایئ چې څوک د خان د شپږیزې تر ټولو زیات شپږیزې ویلي ولس شپږیزې او دی به هم د 80,000 افغانیو چک د شهاب قناویزیان صاحب څخه اخلي او ټرافي به د جناب عاکف مهاجر صاحب څخه اخلي دوستانو ما سره کومک وکړئ څوک ده صدیق اتل صدیق الله اتل څه هیله کوو چې راسي او یو ځل بیا خان د شپږیزې لقب یې خپل کړی ده د جناب عاکف مهاجر صاحب څه هیله کوو چې ټرافي هم ورته ورکړي د خان د شپږیزې
Siddiqul Atal seems not to let go of the Khan of Shpageeza title. Last year he won it. This year again he wins the title for hitting the most number of sixes. When you look at his batting, he makes it look so easy hitting sixes and boundaries. May I ask you to please go to Suhas Siddiq and share a few words as well, please. Khan the Shpageezi. Siddiq. Well, 17 sixes you smoked to all parts of the ground here in Kabul. Any particular one that you remember? Bismillah Rahman Rahim. First of all, a warm welcome to everyone sit here. So the first six that I hit against the Zia Sharifi, I doesn't expect that will go to the boundary, but it's my favorite one from the Shpageeza. And if you could tell us, for all the other bowlers, where do they bowl to you? Because everywhere you hit sixes, irrespective of where they're bowling. Do they bowl short because you stay put and then hit it, or you dance down the track? I think it's all about the form. If I am in good form, I'll hit lots of good balls as well. But if there are seam or span, so it will be difficult for everyone, yeah. I'll tell you what was very difficult for the bowlers was to see the ball fly away off your bat quicker than it came to them. Congratulations on a fabulous 17 sixes streak, and long may it continue. All the best for the next one. Thank you so much. زه غواړم د خپل ایوارډ سي د دونه داسې د زه بسم الله جان شینواري فیملی ته ډالۍ کړم که څه هم د هغه د یاد تلپاتې یاد دپاره نو له ټولو مې دا هیله ده چې څومره وسې کېږي تر اخره پورې د هغه فیملي سپورټ کړي د هغه خپل بچي سپورټ کړي ځکه هغه زموږ د کرکټ دپاره ډېر څه کړي دي ډېر ځوانانو ته موقع پیدا کړي دي هغه یې سپورټ کړي دي نو دا خپل ایوارډ زه د هغه فیملي ته ډالۍ کوم ډیره مننه صدیق الله اتل په ځانګړې توګه چې بسم الله جان شینواری مو یاد کړ د مونږ ټول اتلان دی الله وبخي او مونږ ته د خدای وس راکړي چې مونږ د هغوی لاسنیونه وکړو او اوس د 255 منډو او د 7 وکټو سره کریم جنت د دې سیالیو تر ټولو غوره لوبغاړی د سید فرید نه به خپل چیک بورډ د 1 لک افغانیو او د نظیم جار عبدالرحیمزي صاحب خپل ټرافي تسلیم شي جار صاحب هیره کو سے ټرافي تاسو ورته ورکړئ Karim Jannat, player of the tournament, 255 runs, 7 wickets. And if you could walk to Suhas and Jar Sahib tasu kadal tarasai the Karim the interview sa urusta mukta yots land waina ham wakai. Karim, must be a very satisfying feeling from the stage that you are at your career to win a tournament award like this, where so many youngsters are contesting in the same. It's not easy. If you could tell us a little bit about your preparation and your mindset, please. Bismillahirrahmanirrahim. Kasarangit tas मालूम है कि हर एक टूर्नामेंट शुरू की गई और लोग दा पारा नुआगा मगा मुताबिक खपल प्रिपरेशन कई नुमा वमदाउ से जब पोइदम से दे फकीज़ा की माते बैठ टॉप ऑर्डर के चांस मिलावी की माँ मैनेजमेंट सर खबर है शेवे नुआमा वमा प्रिपरेशन आमा करकामु नुदाउ अल्हम्दुलिल्लाह से कामयाबी नसीब हुआ. You got a very special interpreter with you. Yeah, he's yielding his hard work and the preparation he's made for this tournament. And that's the reason why he's the player of the tournament, he says. What did you enjoy, bowling or batting? What did you enjoy more on surfaces of this kind? Batting को enjoy को मिडर तक ऐसे top order के रावतम नो वाकई शपगीज़ लो बता सेदा से तमाशाना हम देना ख़वान दाखिल सुम डेर शपगीज़ भी लगी नो batting हम डेर enjoy को. The more entertainment, the more fun. The fan comes to enjoy the sixes, so I enjoy my batting more. You enjoy your batting more. I'll tell you what, you were complete destruction when it comes to the first 6 overs in the power play against the bowlers. All the very best and keep this going because you have a lot of cricket left in you. Yeah, वाकई हम तो सेवा से दिमाग टारगेट हम दाव से टॉप ऑर्डर दा से अटैकिंग क्रिकेट को मंग अमूमन दिमाग टोल टूर्नामेंट के प्लान हम दाव से अटैकिंग क्रिकेट को हम दाव सर्कल के जरा वतम नो कोशिश हम दाव सुमडी रंजुनो को. Well, that was the plan to come in the circle and destroy the opposition. Which he did brilliantly. Congratulations on the award and all the best for what's in store next for you, Karim. Thank you. Karim Jannat, an all-round performer, and that's the reason he's the best player of SCL 10. Over to you on stage, sir. Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in. The ټول مشرانو په اجازه سر کې خو د
شپږیزې د مسؤل په صفت د لوی خدای شکر ادا کوم چې دومره غټ ایونټ دغه مهاله پورې په خیر او خیرت سره او عافیت سره پای ته ورسېده. هغه څه چې بنګ له شپږیزې نه غوښتل چې د ځوانانو لوبغاړو لوبېدلو د ملي اتلانو ټولو راتګو هغه ټول شوني سول او رښتیا هم په دغه شپږیزه کې هغه بختور ځوانان چې چانس ورته ورکول سو هغوی خپله وړتیا ثابته کړه. شاید د نورو ټولو کلونو په پرتله باندې تاسو لیدلی وي چې هغه ځوانان لومړی ځل دلته راځي او دواړه سینچري وي، که هغه خالد تڼیوال ده، که نوررحمان ده او که هغه عبدالله احمدزی بالینګ کوي یا عظیم زدران بالینګ کوي یا سهیل دلته لوبیږي. دا هغه ځوانانو چې په لومړي ځل په شپږیزه کې لوبیږي او خپله وړتیا ښیي. د کرکټ بورډ د مشرتابه له لارښوونو او د خپلو همکارانو د شپه او ورځ زیار نه نړۍ مننه کوم. د امنیتي ځواکونو ستاینه باید وکړم چې قدم په قدم یې موږ سره ډېره مرسته کړې ده. کور دې وداني، خدای پاک دې دوی ته همت ورکړي او خدای دې دوی وساتي. ډېره مننه ترې نه کوم. یو څه چې باید هېر نه کړمه هغه دا و چې د لوبغالي جوړونکي یعنې کیوریټران د موږ د کیپیچ جوړونکو ملګرو په دغه برخه کې موږ سره ډېره مرسته وکړه چې دومره خوندورې لوبې تاسو ولیدلې. ډېره مننه کوم په دې هیله چې بیا له خیره سره بل کال ته له دې نه ښه شپږیزه مننه راتګ نه مو. ډېره مننه ټول نه. Thank you very much جار صاحب for the encouraging words. او اوس سټیج ته درانه میلمانه راغواړو تر څو د مس عینک لوبډل مشر سي رنرز اپ او اتل لوبډل مشر سي عصمت الله عمرزی دغه به راغواړي، هغوی ته به جایزې ورکوي. د جناب میرویس اشرف صاحب څخه هیله کوو تشریف راوړي. دوستانو د تاسو تشریف غواړو. د جناب نصیب خان صاحب څخه هیله کوو تشریف راوړي. د جناب پیر محمد کاروان صاحب څخه هیله کوو بیا هم تشریف راوړي. د جناب حمدالله فطرت صاحب څخه او د جناب احمد الله وسیق صاحب څخه هیله کوو چې زحمت ومني او سټیج ته تشریف راوړي. ډېره مننه. او د میلمنو راتګ سره به دویم مقام ګټونکی لوبډل مشر راغواړو چې هغه ته به د 6 لکه افغانیو چیک بورډ ورکول کیږي او بیا به لنډې خبرې زما همکار سوها سره کوي. د دې لپاره چې چیک بورډ ورته ورکړي حمدالله فطرت صاحب د 6 لکو افغانیو رحمان الله ګربز. For the runner-up, Miss Ainak Knight to collect a check of 600,000 Afghanis from Mr. Hamdullah Fitrat. Nana. Hamdullah Fitrat se bale. Well, they managed to win 5 their matches, got 10 points. Miss Ainak Knights made it to the final. Very unfortunate. At 54-1, they looked to be cruising, but then 46-7, 46 runs in 7 wickets is their lost, is why they couldn't win it. Go to Sohas, please, and have a few words with him. Thank you, Skipper. Well, Ramanullah, thoughts on this match particularly? You did get a great start. But what was your thought at the time that it was called an interval? Because you wanted more runs, didn't you? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I think, yeah, we had a great start, but the way we wanted to finish with the bat, we didn't because we had the young players. I think they didn't, they were not able to manage that pressure time. I think that was the only reason. And yeah, we were good in the overall. We had a very great tournament. All the Shpagiza and the young players from both of the team, not only from our side, from the other side as well. I think we had a great Shpagiza tournament, and congratulations to them as well that they played really well. Indeed, Gurbaz, really well summed up. On a personal level, were there some boxes that you always wanted to tick? Now that you batted up the order, somewhere you're comfortable with opening the batting? In the start, I mentioned the point that this tournament is only for the young star to come some young star from here, and but the only thing that they mentioned me to come to the Open because for the upcoming series and upcoming Asia Cup, they said that you have to be just in the good form, and that's why I come to the Open. Otherwise, I always happy with the young star to play, they perform here and come up to the national side.
Boy, are you in tremendous form. We can't wait for you to shine at the highest level too. Congratulations on reaching until the final frontier. All the best for the next one. مننه ول خټول نه زیات مننه چې دومره تکلیف مو کو او په دې ګرمۍ کې تقریبا 2-3 ساعته انتظار مو کو تاسو ټول نه ډیره زیات مننه چې تلم زمونږ کرکټ سپورټ کړی او زمونږ کرکټ ته مینه را کړې او کرکټ بورډ هم ډیره زیات مننه چې دغه شانتي ماحول تاسو ته برابر کړی اخر کې بیا هم ټولو نه مننه د بیا له دوی په هیله Yeah, it's a good sign to Thanks see to you Gurbaz too. returning to form. And now, to collect a check of 1 million Afghanis, he's the winning captain, defending the title, and he defended it. It's Azmatullah Umarzai. Ahmadullah Wasiq sahib ورته check board ورکړي د 1 million افغانیو او زما همکار ته به ورسئ ورسره به لنډې خبرې وکړي عظمته بیا به راسې بیا به ټرافي واخلې بیا به خپل ټیم ته ورځې Azmat, is this a dream come true of some sorts? Captaining the side, you were yearning to play the first game as well. Ashraf was the deputy back then. How well has the team gelled and how satisfied are you with this particular win? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. First of all, I want to thanks from my dear Allah to become back-to-back champion. It's all about teamwork, team unity, and from start we had that belief we're going to be a champion again, and boys did it. Yeah. We all know about the 11 men who played and then of course the impact player. There was another big 12th man as we call sometimes the 13th, the crowd. Your thoughts on the crowd that supported you from the first ball till the final delivery? I want to say in the first though. Sure. ډیره مننه ستاسو راتګ نه دا میدان په تاسو باندې ښایسته ښکاري او الله مو هر کله راوله خپل ملي اتلان ته نږدې نه تشویقوئ نو ډېر زیات خوشحاله یو ستاسو په لیدو باندې نو همیشه راځئ او خپل اتلان تشویقوئ ډیره مننه Thank you so much, Azmat. We can't hold you back even one more moment because your boys are waiting for you. Over to you, Fidai, and all the very best. Azmatullah Umarzai Barazi او د اتل ट्रॉफी د اتل لوبډلې ट्रॉफी به د جناب میرویس اشرف نصیب خان پیر محمد کاروان احمد الله وسیق او حمدالله فطرت صاحب ته تسلیمیږي The winner trophy of the 10th edition of the Shpagiza Cricket League to be presented to the winning captain Azmatullah Umarzai. The shore او د ولولو شپګیزه ده نو دوستانو شور او ولوله به جوړوئ عصمتالله عمرزی یو ځل بیا اتل ګټونکی لوبډل مشر امونه هنګان اتله لوبډله سپرله پسې په دویم ځل باندې د شپږیزې د ستر سیالیو اتلولي خپله کړه امونه هنګان امونه هنګان عصمتالله عمرزی عصمت Congratulations, you can go and celebrate it with your teammates. Well deserved, brilliant leadership, wonderful skill show. درنو میلمنو څه مننه کوو ډېره زیاته مننه دې سره دوستانو زموږ د رسم پړاو اتصالات شپږیزه کرکټ لیګ اتصالات ایکسبول جام سیالۍ پای ته رسیږي او ستاسو ټولو د راتګ هڅه او تر دې دمه چې موږ سره ولئ یوه نړۍ مننه د لسم پړاو بریالۍ لوبډله Amur Sharks defend the title and win it for the second time.
They've been through all the trials and tribulations, and it's time to etch to the memory forever with photographs. That's more than a trophy coming home. It's a trophy that they've retained. It's one thing to be crowned champions. It's quite another to build a culture where you keep winning trophies and keep retaining trophies. This is Amo Sharks for you. A team that has been through the transformation. A team that never says never. A team that believes it's never too late to improve as well. Amo Sharks make it 2-2.